جار اسناده معروفونا نصب الرایا دا اول جل تلور سواش پارسم صفقی دا خبره کئی چی خلق منزکیو بینما الناس یصلون فی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلقو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جماعت کی منزون کول چی ناتا پا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتو او وی فرمایل چی اقبلو علی بی وجوہکم اے خلقو ما تا پا قبلو مخونو سر متوجہ شئیم اصلی بکم صلاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زتا ستا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منز کو ما اللہ تی حق منز کانا یصلی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کولو ویامر بیها او دی امر ام کولو پلم کولو او دی امر ام کولو فقام عمر رضی اللہ تعالی عنہ در دا مستقبل القبلت قبلت مخامخ ورفع یدیه لاسنی پرتکر حتی حادا بما من کبیه تردی چی دا اوگو تا برابر کلو ثم کبر بیا اللہ اکبر ویلم ثم رکعا بیا چی کم دن رکو کل کذالکا دارنگا وحین رفعا وکذالک حین رفعا دارنگا کلش سمیع اللہ لمن حمد اویل سری پرتکلو لاسنی پرتکلو فقال للقومی قوم تهويلو هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي دارنگ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم منذكولو نو امام زيلعي حنفي فرمائي چيز من شيخ ويلدي چي اسناده معروف رجال اسناده معروفون دديس حديث رجال یعنی سند آغا خلق چی کم پدی سند کی دی اطول معروف دی پدی یو کی هم سکلچ نشتا دی دا اخبر دوستاز نا دا خبر امام زیلعی نقل کرے دی او بیا امام زیلعی رحمت اللہ علیہ پدی بانی حج اعتراض نا دیکھ رہے ہیں مونگ فتحین یو مجاہدین یو غازیان دا دین یو تل اسپیزین یو دانگو اروتا گرمو لمبوتا ساتو پوینو دل حق سنگر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الله اكبر الله اكبر وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده دا اهل سنة والجماعت دا عقيدي سرا تعلق لرونكو غيرت مند مسلمانا نورونو والمانزكي ركو تا دتللو او دا ركونا دا را اوچتي دلو او درم رقات تا دا پورتكي دلو رفع اليدين داسي منسوخ و مترك دي لك دا سجدو رفع اليدين چی پا احادیثو کی ثابت دی لیکن دوابیانو پنیزم منسوخ و متروک دی کنوی نولی وربان دی لا مذہب ویکٹوریان عمل نکی لا مذہب ویکٹوریان پخپلو دلائلو کی دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ حدیثم پیش کئی لکہ سرنگا چی دی لا مذہب ذکر کرو لیکن دا دینا دا رفع الیدین سنتوالی نثابتی گی زکا چی دا حدیثم دا بیحقی پا حوالا بانی ذکر کولیش نو پدی حدیث کی دا اللہ پاک پا توفیق زدر تا یوسو تحقیق کوم اول دا چی دا دی حدیث راوی امام بیحقی دے او امام بیحقی رحمه اللہ قطر مقلدو او مقلدین دا لا مذہب ویکٹوریانو پنیز بانی مشرکان دی نو آیا دا مشرک دا روایتنا دا رفع الیدین سنتوال ثابتی گی دویم دا دے چی دا دی حدیث پا سنت کی خلف ابن ایوب رازی امام یحیی بن معین ورته ضعیف ویلی دی ابن حبان رحمه الله د ده په باره کې فرمایي چې د ده د احادیثو نه د ځان ساتل پکار دی ځکه چې ده د اهل سنتو سره تعصب او بغض کولو میزان الاعتدال جل اول صفحه شپږ سوه او نه پنځوس او درېمه خبره دا ده چې وابیان څلور ځایه رفع الیدین کوي د تکبیر تحریمه رفع الیدین رکو تا دتلو رفع الیدین رکو نا در اوچتی دو رفع الیدین او دریم رکات تا دا پاچی دو رفع الیدین او پدی حدیث کی دا دریم رکات رفع الیدین نده ذکر شوه نو پدی حدیث بانی عمل کول
او د دې حدیث مطابق لمونځ کول د وابیانو په نظم د سنتو نه مخالف دی، ځکه چې په دې کې یو سنت پاتې شوی د دوی په نیز چې هغه دریم رکعت ته د پورته کېدو رفع الیدین دی، نو د یو سنت په پرېښودلو باندې هم لمونځ خلاف سنت ګرځېږي او د ټولو سنتو په پرېښودلو هم لمونځ خلاف سنت ګرځېږي. څلورم نقض اجمالی دا دی چې په همداسې احادیثو کې د سجدو رفع الیدین هم ثابت دی، نو د هغې نفي په دې حدیث کې کمه ده. وابیان د سجدو په ټیم کې رفع الیدین ولې نه کوي؟ په کومو دلایلو چې دوی د رکوع رفع الیدین ثابتوي، د هغې نه په قوي دلایلو د سجدو رفع الیدین ثابت دي. او که د سجدو رفع الیدین کوي، نو بیا دې په ښکاره چرته امام باړی تلاشي او د شیعهګانو په شان دې په سجدو کې هم رفع الیدین شروع کړي. او پنځم دا چې ګوره، یو ثبوت دی او بل سنتوالی او همیشهوالی دی. اختلاف په سنتوالی دوام او همیشهوالی کې دي، او دا حدیث د سنتوالی او د دوام او د همیشهوالی دپاره دلیل نه دی. نفسي ثبوت خو د سجدو د رفع الیدین هم شته، لیکن بیا هغه د سجدو رفع الیدین هم د رکوع د رفع الیدین په شان منسوخ او متروک دي. او شپږم دا چې وابیان ولې د دې حدیث صحت د امتیانو په اقوالو باندې بیانوي، چې فلان امتی ویلی دي چې دا حدیث صحیح دی او فلان امتی ویلی دي چې دا حدیث صحیح دی. امتیان خو د دوی په فتوو مشرکان دي، نو د مشرکانو نه ولې د حدیث تضعیف او تصحیح رانقلی؟ د حدیث صحت دی د خپلو دوو دلایلو نه پیش کی چې قرآن او سنت دی. په کوم آیات کې دې حدیث ته صحیح ویلی دي او په کوم حدیث کې دې حدیث ته صحیح ویلی دي؟ اوم دا چې د حضرت عمر رضی الله عنه صحیح عمل به زه درته پیش کم، چې حضرت عمر رضی الله عنه به صرف د تکبیر تحریمه رفع الیدین کول او د رکوع رفع الیدین به نه کول. اول عن عبد الله بن مسعود رضی الله عنه قال صلیت مع رسول الله صلی الله علیه وسلم و ابی بکر و عمر فلم یرفعوا ایدیهم الا عند استفتاح الصلاة مجمع الزوائد رقم الحديث 2501. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فرمائي چې ما د رسول الله صلى الله عليه وسلم سرم لمونځ کړی دی، د ابو بکر صدیق رضي الله عنه سرم لمونځ کړی دی، او د حضرت عمر رضي الله عنه سرم لمونځ کړی دی. هغوی به صرف د تدبیر تحریمه په وخت کې رفع الیدین کول او په بل هیڅ ځای کې به نه کول. دارنګه عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فرمائي العشرة الذين شهد لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة ما كانوا يرفعون أيديهم إلا في افتتاح الصلاة. عمدة القاري شرح صحيح البخاري جل 15 صفحة 398. یعنی عشره مبشره چې حضرت عمر رضی الله عنهم پکې داخل دی، هغوی به صرف د تکبیر تحریمه په وخت کې رفع الیدین کول او په بل هیڅ ځای کې به نه کول. دریم عن الاسود قال رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يرفع يديه في أول تكبيرة ثم لا يعود. تحاوي رقم يوزر أو دريس أو نهوش حضرت أسود چې دوه کاله د حضرت عمر رضی الله عنه سره پاتې شوی دی، هغه فرمایي چې ما د حضرت عمر رضی الله عنه سره لمونځ کړی دی. حضرت عمر رضی الله عنه به صرف د تکبیر تحریمه په وخت کې رفع الیدین کول او په بل هیڅ ځای کې به نه کول. څلورم عن الاسود قال صليت مع عمر فلم يرفع يديه في شيء من صلاته الا حين افتتح الصلاه مصنف ابن ابي شيبه رقم الحديث 2409. اسود رحمه الله چې جلیل القدر تابعی دی او د حضرت عمر رضی الله عنه سره دوه کاله پاتې شوی دی، هغه فرمایي چې ما د حضرت عمر رضی الله عنه سره لمونځونه کړي دي. حضرت عمر رضی الله عنه به صرف د تکبیر تحریمه سره رفع الیدین کول او په بل هیڅ ځای کې به نه کول. الله أكبر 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 الله أكبر.